2013 کال د سولې د هلو ځلو په پار د تیرو 19 کلونو په پرتله بې ساری بلل کیږي. په دې کال کې په لومړي ځل د وسلوالو طالبانو او حکومت ترمنځ اور بند شو. حکومت د بې شرط او قید خبرو وړاندیز د نړیوال ټولنې پښتون کې طالبانو ته وکړ. د سولې لپاره په سلګونو کیلومتره پلی مزل شو. د جګړې د نامشروعیت لپاره دیني عالمان په کابل او کعبه کې دیني فتوی ورکړې. د سولې د عالي شورا د دارالانشا پخوانی رئیس اکرم خپلواک چې د دې کال په اوږدو کې د سولې په هڅو کې دخیل وایي د سولې لپاره په سلګونو ناستې د دې کال په اوږدو کې شوي دي. په 2013 کال کې د سولې په اړوند کوم کارونه چې اوسو په تیرو 13 کالو کې تاسو مطبوعات یې کتلی شئ ساری نه لري. په نورو دنیا کې به ډېر کم وښیي چې درګیری خواوې دې په جنګ کې وي او هیڅ ډول رسمي مذاکرات نه لري مګر په اوربند موافقه وکړي. ډیر زیات کارونه وشول چې بالاخره نن د طالبانو تحریک په لومړي ځل باندې په دومره وضاحت او صراحت سره د سولې د برنامو پر مخ وړي. دا چې حکومت سره مستقیم نه دي مګر د ملت سره، د سیاسيونو سره، د نړیوال ټولنې سره، د امریکا د متحده ایالاتو سره، یعنی دا یو لوی پیشرفت ده. دا پیشرفت په 2014 کې هم په دغه اندازه نه و. د فبروري په 28مه ولسمشر غنی د کابل پروسې په دوهم کانفرنس کې طالبان ته د سولې د مذاکراتو په خاطر بې ساري امتیازات ومنل. ویل چې طالبان د سیاسي ګوند ولري، په پاسپورټونو تګ راتګ کوي شي او کابل د مذاکرات لپاره غوره ځای دی. په 2013 کال کې تر ټولو لوی خبر اوربند و. د جون په میاشت کې د اختر په مناسبت ولسمشر غنی لومړی یو اړخیز اوربند اعلان کړ. له دغه ایران وروسته د اختر د درې ورځو لپاره طالبانو هم اوربند وکړ. ډلې ډلې طالبان ښارونو ته راغلل، له امنیتي ځواکونو او خلکو سره یې انځورونه وویستل. لوی اختر کې بیا اوربند ونه شو. د نومبر په 9مه د مسکو کانفرنس وشو. په دې کانفرنس کې په لومړي ځل طالبانو علني شتون وښود. په همدې کال کې د سپتمبر په 15مه امریکا زلمی خلیلزاد د افغانستان د پخلاین لپاره ځانګړی استازی وټاکه. خلیلزاد د اکتوبر په 12مه په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر له استازو سره وکتل. په همدې ډسمبر کې د ابوظبي د سولې ناسته هم وشوه. حکومت هم په وروستیو کې د سولې لپاره مشورتي بورډ جوړ کړ. تر څنګ یې مذاکره کوونکی ټیم هم جوړ کړی دی. آغاز یا پیل د سولې د پروسې په 2013 کال کې وشو. ول 2019 کال به د ډیرو لوی لاسوونو شاهد کال وي. 2013 کال د تاریخ یو څپه ده او موږ باید په شمار وکړو. په همدې کال کې د رواني جګړې د غیر دینی خودلو لپاره د دینی عالمانو غونډې هم ترسره شوې. د جون په 14مه په کابل کې 2000 دینی عالمان راغونډ شول او د وی فتوا له لارې د افغانستان جګړه ناروا او ځانمرګي حرام وبلل. د جولای په 10مه او 11مه بیا د لومړي ځل لپاره په جده او مکه مکرمه کې د اسلامي هیوادونو د کانفرنس تر چتر لاندې د 200 هیوادونو دینی عالمان راغونډ شول. د سولې غږ وکړ او ځانمرګي بریدونه حرام وبلل. سکل د سولې په تړاو حرکتونه هم زیاتو. د مې په میاشت کې د هلمند د سولې حرکت له لښکرګاه تر کابله او بیا تر مزار شریف پلی مزل وکړ. خو 2013 کال خونړی هم د زیاتو جګړو شاهد. یوازې پولیس دا کوي چې دیرش په سلو کې سکل د تیر کال په پرتله د دوی په عملیاتونو کې زیاتوالی راغلی. فراه، کندوز او غزنی ښارونه سقوط ته نږدې وو. یعنې در کل سال خوبی نبود. په ټوله کې د افغانستان خلکو او امنیتي ځواکونو ته یو ښه کال نه وو. افغانان سولې ته د رسیدو او د جګړې د پای په تمه له 2013 کال سره خدای پامانی اخلي او 2019 کال ته ننوځي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.